बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو کتونکو موږ ګمبد کلي ته راغلي یو. دا زموږ د ترور د لور کور دی. د هغه کور ته موږ راغلي یو چکر ده. چکر دوران کې د الله شان یو کرشمه ورته وایي د الله رب العزت چې دلته دا یو پیپ لګېدلی دی او دلته قدرتي اوبه بهیږي 24 ګنټې. او تاسو ګورئ د دې پهله پریشر به ډېر زیات و، دا اوس لږ کم شوی دی. کیمرامین ته وایم چې دا پکې لږ دغه کړي. دا تاسو کتی شئ دي دا اوبه چې دي قدرتي اوبه د الله شان ښکلو پاکې صفا اوبه چې پنډۍ کې مونږ دې اوبو پسې ګوټ ګوټ اوبو پسې مونږ ترساویږو دې اوبو به. کم ټینکر چې په 500 روپۍ میلاوېدو هغه نن سبا هلته په 1500 روپۍ میلاوېږي. دا دلته الله شان وګوره چې دلته شپه ورځ 24 ګنټې دا تاسو کتی شئ. دا قدرتي دا هغه بور څنګه چې هغه بور شوي که نه بور په حساب باندې دغه شوی 24 ګنټې د الله شان وګوره د کرنګې بغیر موټره بغیر نور مشینرۍ دا اوبه روانې دي. د دې پریشر پهله ډېر زیات و، دا اوس پریشر کم شوی دی او پاکې صفا اوبه دي 24 ګنټې. او دا اوبه چې ځي که نه دا ضایع کېږي نو دا ولې چې مخکې پټي مټي دي او په ټوله دا اوبه ځي. مونږ د دې په باره کې دلته یو څو ملګري هغو سره خبره کوو چې دا څنګه دغه دی. السلام علیکم. دا لالا موږ ته د دې په باره کې وایي دا اوبه چې 24 ګنټې بهیږي دا څومره مودونه دا اوبه بهیږي؟ دا تقریبا د دې به کېږي لس کاله شلو پورې به کېږي. شلو پورې دا د کرنګې روانې دي دا اوبه؟ دا روانې. او د دې پریشر مې پهله ډېر زیات اوس کم شوی دی. دا پریشر د دې سوکړې په وجه باندې چې کوم دی نو کمیږي او زیاتېږي. دا اوس لکه باران پرېوته نو دا به چې کوم دی نو برابر شي. صحیح. دا سوکړه ده د سوکړې په وجه چې کوم دی دا کمیږي. ګرانو کتونکو لکه تاسو ته دا وویل شي چې دا یو موزانه طور باندې یو قدرتي کرشمه ده نو دا د هغې نه کم نه دی. بېشک الله غني بادشاه دی. پنډۍ کې خو کار دی د اوبو څه زموږ نیتونه داسې مونږ خپل یو زموږ رور دی دوی سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها تاسو ته د قدرتي اوبو په باره کې څه خپل خیالات اظهار کوئ؟ دا کومې چې 24 ګنټې څنګه چې لالا ویل چې 15 نواله 20 کاله وشو دغه به د دې په باره کې د څه خیالات اظهار کوئ؟ بس دا خو د الله پاک یو ډېر لوی احسان دی په دوی باندې چې په دونه شاړه میره کې په هغه کې الله پاک دوی ته اوبه جاري کړي دي. ځکه چې انسان زندګي چې دا اوبو سره تړلی شوی کوم ځای کې چې اوبه وي هلته انسانان اوسېږي. نو په دې وجه دا بس په دې باندې الله پاک یو رحم دی. او د اوبو دا لږ کمې شوي ده چې کله باران ماران وشي دا پشه ډېر زیات داسې وشي بیا ډېرې اوبه وي او ضایع کېږي نه بس پټو ته ځي اخوا ټول روز بهیږي. صحیح. او په ګرمۍ کې چې دا یخي او یخنۍ کې دا خپلې ګرمي د الله شان وګوره. ګرانو کتونکو بس دغه دی بس دا د الله د هر معاملات څه داسې دغه یي که نه چې هغه د انسان په دغه کې عقل او وهم او ګمان کې نه دا تر نه زموږ د عقل او وهم او ګمان نه بالاتر دی. او دا خپل کیمرامین ته یو پیر بیا وایم چې یو پیر دا ویو وښیي زموږ ناظرین ته زموږ ویو دا خو ښکلې مزېدارې اوبه دي. تاسو دا څکلی هم شئ ډېرې سپینې دي جي. ډېرې سپینې او دا ماشومان دي دونه هم تپوس کوم بچې ته د اوبو ذایقه څنګه ده؟ احمد خان نه ماشاءالله تازه دي او یخ هم دي. ډېرې ښکلې اوبه دي. صحیح دي صحیح دي او خوږې هم دي. جانشین ارماني بابا ډېره بهانه اجازت غواړي تاسو نه. بیا انشاءالله کو ژوند دي او ساګانې تړلی شوی نو بیا تاسو ملاقات کېږي په ډېره بهانه. جانشین ارماني اجازت د الله په امان ګمبد مردان. کیمرامین نجیب الرحمان صاحب.